السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ان شاء الله بعد از پښتو دریومه سوال پښتو ګم میزنم ورونو. اول خو دا ویډیو شریکي ځکه ډیره مهم مسله ده. په قمر انسټیټیوټ موږ مختلف موضوعات باندې ریسرچ کوو، نو زه غواړم په موضوع ریسرچ وکړم. خبره سي چې افغانستان کې نوی ارټیکل راغلی و چې د افغانستان کې د غریبي کچه په 52% شوې ده، یعنی 52% نفوس زمونږ د غریبي د لاین نه لاندې ژوند کوي، چې د ورځنی یعنی مکمل ژوند چې کوي په $1 باندې $1.90 باندې. نو دا واقعا د درد نه ډکه خبره ده. زه غواړم ریسرچ وکړم چې په افغانستان کې څومره مالدار خلک دي او دوی مال څومره دی. که د دوی مال نه موږ 100% وخلو، یعنی 100% وخلو چې تر څو پورې د غربت کچه صفر شي، زما په نظر فقط 2% یا 1% چې موږ وخلو د غربت کچه کمیږي. مثلا زه غواړم تاسو ما سره کومک کوئ چې د تمام نور نه خبر یم $5 میلیون لري د هغوی په وینا باندې همداسې د نور نه خبر یم. اگر شما بتونین که مردم که میشن در افغانستان که پولیتیشن هر کس که هستن فقط بگین که نامش چیسته و چند مقدار پول داره، اگر رفرنس داشته باشین در کامنت ما بزنین. انشالله که ما میخوایم ریسرچ کنم که ما چند نفر پولدار داریم و چقدر نفر پولدار داریم و از اونا چند فیصد پولش گرفته شوه، یعنی خیرات شوه، یا به اونا یک نظر بدیم به دولت افغانستان و مردم افغانستان که تا مشکلات که در افغانستان ما داریم، اشتکایی که به مکتب هستن، در زجر هستن، در فقرت هستن، اونا مشکلشان حل شوه. میخوایم یک ریسرچ کنم. په دنیا کې هم ریسرچ شوی دی. په دنیا د نیم دنیا نفوس مال چې دی 25 کسانو سره دی، او هغه 25 کسان که بس کې کینن بس کې هم ځای نشي، یعنی او بس کې هم ځایږي یو. خو لیکن 25% یعنی د ټول دنیا نفوس مال چې دی، د نیم دنیا نفوس مال 25 کسانو سره دی. که هغه 25 کسان ریسرچ یو که صرف 1% دوی خپل د مال نه ورکي، نو په دنیا کې به هیڅ کله هم یو سړی وږی لاړ نشي، یو سړی بې مکتبه لاړ نشي، یو سړی بې تعلیم او بې لباسه لاړ نشي. نو دغه ریسرچ غواړم افغانستان کې وکړم. لطفا ما سره کومک کوئ چې څوک هم پېژني او څونه مال لري، لطفا لاندې کمنټ کې واچوئ. زه به انشاءالله خپل ریسرچ کې داخل کړم. ګورئ، الله سبحانه تعالی د دنیا په عدل جوړه کړې ده. زمونږ د دنیا کې دومره ریسورسز دومره کافي دي چې دوه نور دنیاګان ډوډۍ ورکولی شي، خو متاسفانه په انسانانو کې عدل نشته دی. او زه غواړم دغه پوینټ میډیا ته نور خلکو ته واضح کړم چې په دې باندې فشار راوړي څو پورې د افغانستان کې غربت کچه کمه شي. السلام علیکم. لطفا ویډیو شریک کړئ څو په نور خلک مو ګوري او دغه معلومات سره شریک کړئ. حتما لاندې کمنټ راته ولیکه.